تاسو به اخلاص ته خواست کوم چې راشي او خپل کلام را ته وړاندې کړي. او میلمنه ده زمونږ د سوابۍ ډېر تاڼې ورته وکړو. نازک مزاج نازک خیال د پلی خلک دی ما د چې ګران دی او سم ګران د سوابۍ خلک دی نازک مزاج نازک خیال د پلی خلک دی ما د چې ګران دی او سم ګران د سوابۍ خلک دی په شیر پوهیږي شیر د زړه نه اوري فخر پکړم په شیر پوهیږي شیر د زړه نه اوري فخر پکړم زمونږ د خاورې خلک ټول د شاعرۍ خلک دي. واه واه ډیر ښه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د دې ځای د نقادانو د دې ځای د پوهانو د دې ځای د مشرانو د کشرانو ډیر زیاته مننه کوم چې په دې رنگین ګلورین او کلتوري مقام کې زه هم او میلمنه کړم مالی هم دعوت راکو نو ډیر زیاته مننه کوم. بیا دلته زما استاد محترم نور لمین یوسفزی صاحب هم ناستې د هغوی دپاره سپیشل د لاسونو بړکا. زه په خپل ځان فخر محسوسوم چې مالا داسې پوهان او استادان را کړي دي چې په هغې کې نور لمین صاحب هم راځي دینې علاوه باسین صاحب هم راځي نو ډېر زیاته خوشحاله یم او سوابۍ ته پرانتک هم ډېر زیاته خوشحاله یم. یو نظم در سره شریکوم نامه لري مورنۍ ژبې ته د عقیدت پیرزونې نو سرجي ستاسو اجازه ده. لکه خوشبو به خورومه دا مې عهد کړې لکه خوشبو به خورومه دا مې عهد کړې د مورنۍ ژبې خدمت په خپل ځان فرض ګڼم لکه خوشبو به خورومه دا مې عهد کړې د مورنۍ ژبې خدمت په خپل ځان فرض ګڼم. څنګه چې نورو ژبو ځای موندلې مخکې تللي څنګه چې نورو ژبو ځای موندلې مخکې تللي داسې به ستا د پرمختګ دپاره هڅه کوم. دلته چې ټول نصاب پښتو شي نو خوشحاله بشم څنګه چې انګریز ته ټول نصاب په انګریزۍ کې راځي زه خپل ځان واخلم قسم دی چې خپل ویاړې ګڼم کرانه چرته څوک پوښتنه کړي چې کم سبق وایي. اکثر له یو نیم د پښتو دښمن دا هم وایي چې مړه پرېږدئ د پښتو نه به لاسه حاصل کړئ ډیره خفه شم خپل ځان به کلک پښتون بولي خو نه لیکل د پښتو زده وي او نه لوست کوي شي کبل پښتو وایي نو هم ورله پیغور ورکوي چرته کې ساينس وایي مړه چې ډاکټر جوړ شي د مورنۍ ژبې دښمنه داسې نشي کېدی که یو انسان د مورنۍ ژبې ډاکټر جوړ شي نن اباسین که د خپل نوم سره ډاکټر لیکلی یو خو به ولې یو پښتو دی بام ته ورسو ته به ساینس ووایي منم ته به ډاکټر جوړ شي ته به د ګل پښتونخوا هر مریض نه فیس واخلې دغه غریب اولس به وتروړې او ښه به نه شي ستا د پښتو تاریخ به سر وخوري انګلیش به وایي ما ته به هم وایي چې څه خاص مزې نشته چې په ژوند کې د پښتو انتخاب چا کړی دی لکه خوشحال لکه حمزه لکه رحمان او غني دی که نن پیژنم نو صرف د پښتو په وجه د مورنۍ ژبې خدمت وکړه بیا مخکې ګوره ته به سپوږمۍ شي ډاکتران به ستا په سوري کښېني د
کمورنی جبی خدمتو کبیا مخی گورا تا بس بگمئی شی ڈاکران بستا پسور گینی نن عباسین کدغرا ویر نکڑی شور کوی نن عباسین کدغرا ویر نکڑی شور کوی دا طاقت دا قوت ورن پختو ورگڑی مور او پلار دوڑا پختانے لرم دانشی کے دے مور او پلار دوڑا پختانے لرم دانشی کے دے چی پردائی جب از دکو مخبل پختو ہی رکڑم مور او پلار دوڑا پختانے لرم دانشی کے دے چی پردائی جب از دکو مخبل پختو ہی رکم زما بچے کنن پیدا شی سباز دکڑا کمی توجہ ورطا وارم زما بچے کنن پیدا شی سباز دکڑا کمی مورتا فہل دے انگلیش و مردو نوکو ترتب انکل پلار تا ڈیڈی ما تا مما وایا ترتب انکل پلار تا ڈیڈی ما تا مما وایا گناہ دا مور دا اول زدکڑ دا حقی نکی گی ترتب انکل پلار تا ڈیڈی ما تا مما وایا گناہ دا مور دا اول زدکڑ دا حقی نکی گی کتاب راواخلا دا پختو تاریخ دا ہڈا گوڑا کتاب راواخلا دا پختو تاریخ دا ہڈا گوڑا اخلاص دا اولولو دا شیر دا بکر اکڑا نوری جب اس دا کول کلوی کمال دے پل جب اکی رول بے کمالی دا آڈیر جد مننو کم یو غزل نسر شرکوم چی چی ما تا خیال کوی کمال بکوی چی ما تا خیال کوی کمال بکوی جستان پال کوی کمال بکوی چما تا خیال کوی کمال بکوی جستان پال کوی کمال بکوی او شعرو جی پناغرز کی اکثر سم راضی پناغرز کی اکثر سم راضی ارشاد وای تخپل غزل پناغرز کی اکثر سم راضی چې داسې خال کوی کمال بکوی پناغرز کی اکثر سمرازی کدا سی خال کوی کمال بکوی مولا ویل خیرات پمڑی پسی مولا ویل خیرات پمڑی پسی کال پکال کوی کمال بکوی واہ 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 شیرو دغه شیر دیتا تا ڈالی ویچے نازکو پیغن لوارا من گوٹی نازکو پیغن لوارا من گوٹی کدا کلال کوی کمال بکوی نازکو پیغن لوارا من کدا کلال کوی کمال بکوی ظالمی ظالمی اور دی را باندی خو خون بل نکو نو ارشاد نازکو پیغل لوارا من بوٹی کدا کلال کوی کمال بکوی سوک دی دچانا تا من نکڑی خدایا سوک دی دچانا تا من نکڑی خدایا استان چسوال کوی کمال بکوی واہ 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 دجون پہر ڈگر پہر میدان کے دجون پہر ڈگر پہر میدان کے اخلاص کمال کوی کمال مکوی دیر زیادہ منہ نکم خوشحالا خاد آباد او بریالی بسی دیر زیادہ منہ نکم دا اسمہ اخلاص او ما خواتا ہوئی جی بس وہ رابانے بل نکو